دوی کاروان صاحب ته مې یو غزل نظر کړی، بلا دې واخلم د نادرو تخلیقونو پیره، بلا دې واخلم د نادرو تخلیقونو پیره، د لاهوتي نغمو او نرمو غزلونو پیره، خاپیرۍ راوړي در تخکلي نرګسي ګلونه، خاپیرۍ راوړي در تخکلي نرګسي ګلونه، ته یې تبدیل کړې په خوږو خوږو لفظونو پیره، لسیزې کېږي چې د مینې لاس دې ټینګ نیولی، لسیزې کېږي چې د مینې لاس دې ټینګ نیولی، شوې لکه آب غالب، شوې لکه آب غالب په اور د نفرتونو پیره، لسیزې کېږي چې د مینې لاس دې ټینګ نیولی، شوې لکه آب غالب په اور د نفرتونو پیره، او څه ژور فکر اوچت خیال جادویي ګوتې لرې، څه ژور فکر اوچت خیال جادویي ګوتې لرې، هر مصره هر بیت د ډک د له خوندونو پیره، او څه ژور فکر اوچت خیال جادویي ګوتې لرې، هر مصره هر بیت د ډک دی له خوندونو پیره، اوس د ترکاڼ په مخ کې هم نور پیدا سوی په خدای، اوس د ترکاڼ په مخ کې هم نور پیدا سوی په خدای، چې جوړوي کړکۍ په ځای د تابوتونو پیره، او کاروان لاس راکا زبیر در سره کړمه بیعت، کاروان لاس راکړه زبیر در سره کړمه بیعت، ما کړه مرید ته مې مرشد شه د شعرونو پیره، ما کړه مرید ته مې مرشد شه. او یو بل غزل دی چې نسم تلای بر نور ی نور سیزی وزرونه زما، نسم تلای بر نور ی نور سیزی وزرونه زما، محبوب خپل محبوب ته وایه سلامونه زما. تصوفي بیت ده کېدای سي تاسې نسم تلای بر نور ی نور سیزی وزرونه زما، محبوب خپل محبوب ته وایه سلامونه زما، او د شپې لمن کې غمی توی کړم د جذبې په مرسته، د شپې لمن کې غمی توی کړم د جذبې په مرسته، ګوندې تر خدای ورسي معاف کړي ګناهونه زما، او سترګې لمدې شوې چې دلبر شو رانه بیرته روان، سترګې لمدې شوې چې دلبر شو رانه بیرته روان، په لاس کې پاتې شو نیولي ګلابونه زما، او سا ترې وتلې تنکۍ هیلې شهیدانې پرتې، سا ترې وتلې تنکۍ هیلې شهیدانې پرتې، رانړېدلي د زړه واړه دیوالونه زما، او اوس هم ثبوت د وفا غواړې رانه هی نادانه، اوس هم ثبوت د وفا غواړې رانه هی نادانه، نه وینې سترګې زخمي مخ او غوس لاسونه زما، او وینم رڼې اوبه په سر تاج او محل زبیره، رڼه اوبو څخه مې دلته مطلب روغ صحت ده، وینم رڼې اوبه په سر تاج او محل زبیره، کاش کې رښتیا سي ټول لیدلي ښه خوبونه زما، کاش کې رښتیا سي ټول لیدلي ښه خوبونه زما. که ستاسې اجازه وي یو نظم هم دی، غواړم زه غواړم د خوشبختو په رقم سي، زه غواړم د خوشبختو په رقم سي، تندیه در کومه داغ چې سم سي، زه غواړم د خوشبختو په رقم سي، تندیه در کومه داغ چې سم سي، چې خښتې په اوږو نور یو نسم، چې خښتې په اوږو نور یو نسم، چې نه په ریګ سیمټ خاورو سپېره سم، چې ورځ په ورځ ډنګر نه بلکې ښه سم، بېغمه لکه خان قرار ویده سم، چې ښکلی زړه منلی محترم سي، تندیه در کومه داغ چې سم سي، چې کور د اندېښنو په نړېدو سي، چې کور د اندېښنو په نړېدو سي، چې ګونځې مې د مخ په ورکېدو سي، چې دړې وړې زړه په رغېدو سي، چې منه مې لیمې له جړېدو سي، چې یاد په مثالو کې چم په چم سي، تندیه در کومه داغ چې سم سي، چې بل مې په کاله کې نیغری سي، چې جګ ترې د کباب بوی او لوګی سي، چې ژوند لکه ماشوم راته مسکی شي، چې ژوند لکه ماشوم راته مسکی شي، چې دوست را سره چم کې خپل پردی سي، چې خلاص د زندګۍ له هر ستم سي، تندیه در کومه داغ چې سم سي، چې ولولم د عشق فلسفه زه، چې کړم ترېنه حاصله تجربه زه، چې وي د زبیر نظم چې وي د زبیر نظم شپه هغه زه، چې ولولم د عشق فلسفه زه، چې کړم ترېنه حاصله تجربه زه، چې وي د زبیر نظم شپه هغه زه، چې لمس کړم تر سپوږمۍ ښکلې څېره زه، او چې څوک د تا ته هم د چا همدم سي، تندیه در کومه داغ چې سم سي. د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ 2 بجې وروسته له غرمې ترسره کیږي. د ګډون او معلوماتو لپاره د شمیرې سره اړیکه ونیسئ 0 اویا شپږ څلوېښت اته څلوېښت 140
پته کابل ارزان قیمت د دویم او محبس څلور لارې ترمنځ د خوست منگل ټاور شاته وصال ښوونیز مرکز